يكفر التكبير في خطبة العيدين الله أكبر الله أكبر لا سلام علیکم ورونو چې په کومه تن کې بوده خوشاله اوسه نن د اختر ورځ ده د خوشاله ورځ ده روژې تېرې شوې نو زه راغلی یم خپل اسوسیشن ته د پښتون خټک اسوسیشن ته راغلی یم نو دې کې به موږ کوو انشاءالله په 9 بجې به شروع کېږي نو موږ سره تاسو راسئ چې د ټول سمو ملاقات وکړو. السلام علیکم یمو پښتنو د پول کې پیګه او د ولایت او د خوستګر کې د برمنګهم د موږ ممبرانو ټولو ته مو تر پختار مبارک شه او ان شاء الله 5 بجې د دې کې مونږ وي او مونږ د پر وتلی یو د سیټینګ کوو لګای یو کنه او بس تاسو مدد غوړو چې تاسو به موږ سره کوپریشن کوي. السلام علیکم ټول کوم ته موږ نه د ارز د پی پی او له دې نه چې مو ټولو ته مو اختر مبارک شه او په دغه د دې کې خدمت تر وتلی یو مجھے وچ تو زیا مجھے اختر دو مجھ سے خیر کی دیت سرا وشی اوچ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اول نہ ٹولو تا دا وڑی کی اختر ٹولو تا روجی او دا اختر مے تر پٹولو مسلمانان دا مبارک شه او اس نن دی اختر ریز دا خوشولے ریز دا مجھ دی پاک پختون اسوسیشن در غلی او دلتا بو خیر لویا جامع کی کچوک دا ویڈیو گورے او لوکل وینو اینی ٹائم ترانو ہوریزون راور سائیں السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علم زیب خان با طرف نه ټول ته چې څوک د پروګرام ګوري اختر عمره کی روزی عمره کی تر عمره کی او علم ټول عبادتونه عبادتونه او ختمونه ټول قبول منظور کی ما طرف نه ټول ته سلامونه. دو خلق روان دی تاسو شفاعت چې پانه بجی مزه ټیم دی دو خلق روان دی ورورو السلام علیکم محترم دوستو ته ایڈوانس کې اختر مبارک شه. موږ خیر صاحب خپل کمیونټی سنټر ته راغلی مونږ ته اوس 9 بجې خیر صاحب مونږ ته محترم دوستو ته مبارک. السلام علیکم باسر ان شاء الله دې اختر رز دا 9 بجې مون بیا بس خلک روان دي دې خلک روسي له کټول بس جا شاته را شو سي عبادت خلکو کې عبادت کو ماشا الله دې قبول منظور کی بس خو خبره نشته دې دو د ډېر دې مرو بولی دا ان شاء الله جامه وداري دوه کې ریکارډینګ دوه ټول کې ریکارډینګ وکړو. السلام علیکم اختر مبارک شه ټول مسلم پښتون ټول اختر مبارک شه. السلام علیکم. السلام علیکم ټول کوتون د دوګون اسلام مدرس راشه دوګون اسلام او اختر نور لو یریز مبارک شه نن راغلی ان شاء الله تعالی نن د اختر ریز دا او ټول کوتون کو ته مؤمن مسلمانانو ته چې چا څه قسم ته عبادتونه کړی هغه ټول ته دې مبارک شي. السلام علیکم محترم نا اول ټول تختار مبارک شاه روزی تروی زکه چې موږ مونږ ټیم دی موږ مونږ نه کړو اوس باندې پځي بس موږ کوو او دوی اجازه وای سره او انټرویو ور کوو او دوی څو ګوري محترم تختار مبارک شاه روزی تروی دې دا اوس له مونږه تختار مبارک شاه دوه دوه مونږ بس بوتر په ډېر ډېر وایو. السلام علیکم دو ایجوز افیشل پیج دی پی ٹی آئی نو موږ خپل پی ٹی آئی سپورټ کوو دروي خبره نه ده ځکه چې کانور سپورټ کوو نه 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 پولیټیکس نه موږ یې خپل چې کوم کې موږ سره ده موږ یې هغه سره سپورټ کوو عمران خان موږ نور د ما چا کې غرزی نه یو سپورټ کوو. آر سی جی په کارت کو اسپین بوز ده ځکه چې هغه غال ده نه پسې شي په پورچا کټ کې هغه پورچی پورچی خو زه په پاکستان کې په تو باندې 160000 په 1 منټ کې کټ کوم نو پاغه دی وکړ کی څنګه حال مال نه سم سره ده مطلب یې سره ده هی از د انیس پیسنت رائټ اینڈ نوٹ کرپٹ زکه په خلک پورچی کټ کوي پاکستان کې کچری کرپټ و نو به بو پی ڈی ایم ونی په پورچی نه کټ کیږي په کرپټ ده نه و ډری شي چنه نه آی چې مال یو زل نو زاغی تا سلوټ کوما ډیری مندار سره ده والا دي ژوند ده او په څو دي ومی طرف نه ایمی طرف نه دی پی ٹی آئی چیئرمین تا دی عمران خان تا ہو دی پی ٹی آئی ټول پورټی تا اختر مبارکی دی یو کے پاک پختون برٹش پختون ایسوسیشن سائیڈ نا او سلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ډیر مودا بعد لکه نن رول میجه مې جوست په پیج باندې اختر رضا پښتون ایسوسیشن تر کولی نو موږ دلته کې وکړو
مشتره په کتون کو دغه مبارک اسره یو خاصه کرو د مسافر ته نه ځي په خپل مسافر یو کلو خلکو ته مشتره په ډیر د وسروم وخت مبارک مسافر خدای دې کوي بس ټول ټول طرفه تاسو ته افتار مبارک شه ولامو اجر او ثواب دې ټول رمضان او روزه چې څومره مونږونی و څومره نیک عملیات مو کړی هغه دې الله خپل دې قبول وایي ټول وای تر افتار مبارک شه او ټول باندې سلامونه بس سنار ته درې لګل او خیر اس بخاله به در آن دست یا تیم شام منزه تر آمن تر اغلی او سری تر اغلی سر تر اغلی جماعت کسی کهی منزه او تست کهی منز کهی داوید نایم باشی دی خواهد والا دار اغلی پلار سر اغلی برا السلام علیکم مو طرف نه کلی ته چې څوک هم دا مو ویډیو ګوره اټول ته د وړی کی اختر ډیر ډیر مبارک کی او الله مو خوشحال ساته ولاد اختر په خیر سره تیر کله څنګه روزه په خیر سره تیر کا او د روزې برکتونه دی الله په دې اختر باندې اټول باندې واچي او مو طرف نه پیټ ګوره نه نسلی نه اختر دی انل کی نه نه مو بدری کړی بدری کړی ها مزه مل خیر عظمت السلام علیکم جوړه ټیکی خیر ده بس مو طرف نه ټول ته ایڈوانس اختر مبارک شاو ان شاء الله پاکستان کې چې کړه ده ویا سوک لګیا دی په اختر باندې هغه ته مو مبارک شاو ار سم مبارک شاو روژې تروي ختمونه او ار سنگي عبادت مچ کړه الله تعالی مو نصیب کا او الله تعالی مو بالکل ته بیا دا سي رجا نصیب کا چې ټول پکې پښ شسيات سره او په لاست ایئر کې چې مو سره سو کو نن نشته دی الله تعالی دی هغه ته جنت الفردوس نصیب کی او سوک چې بیماران دي کورونو کې د الله دی سیاتونه ویر کی او پاک بل رحم دی مو ټول اتفاق اتحاد نصیب لري او الله تعالی دی عمران ته سیا غالي کی ژوند ویر کی او الله تعالی دی او ته برای ویر کی ان شاء الله سلام علیکم خیر دی وی موی در خپل ټول او کتون کو ته ایڈوانس اختر مبارک او راغلی یو منځ ته پښتون ایسوسیشن ته مو دی جوز ایډمن ده مو ټول ته دا سلام اختر مبارک خیر دی په ټلیفون خبرې کوو دا سې یو نوی دوی پی ٹی آئی خالق دی ټول پی ٹی آئی ټول پی ٹی آئی نو عمران خان به بیر اوسی او په هاي سطح باندې او د نور د چمچي ممجي د ټول میه ختمه کوم نه مات نه نه اختر ز اختر مبارک یو ته اختر چې سو کی ګور ټول ته مو سره به مبارک دا ډېر خیر من دا مستر زما خسته نه به دې نه شته واسيما السلام علیکم علیکم بس چې سو کی ګور ټول ته وړي کی اختر نو مبارک چې یا سترو کوي سلام علیکم نه در پر ټول دفتر مبارک شه ټول د خپل په واشه او په هغه باندې تیرګي امين السلام علیکم جوزا مستر ابن طول ټول د سچې د ګورې وړي ګټار وږي مونږ د سینو مبارک شه دې دې مبارک شه پی ټی آی زنده باد ټول اختر مبارک شه ټول تا او پی ټی آی ولا ته خاص کړو ټول مسلمانانو ته السلام علیکم اجازه سنگی دغه شهر ماشاءالله ټول کلی ولار دي نه وړي کی اختر غیز دا او ډیر اشار دا او روزه مو خیره سوونی وي او چې سب دو ویډیو ګوري یمو تر نو ټول چې دنیو په هاري ګټي دي نو ټول تر اختر مبارک روزه مبارک شه ولا مو خوشاله باد لره ډیر مې بونی اجازه السلام علیکم ټول السلام علیکم مو سلام دے اول ټولو پښتونو ته اور خیبر پختونخوا پاکستان ته کوټلی کلان او سلیخانه ای مو ټول مشیرون کشیرون دلته کی دي او زه هر وخت پړ کې سوتم دې دي مو پړ کې سوتی داسې کزه په دنیا کې ورکوما مشکل پختون خای مو پړه کړه امام مشیرونو کشیرونو پختون وا ولا ته ته مو تر خپل اختر مبارکي السلام علیکم هلو السلام علیکم پر شو ویز د نن کوښ اختر او مستر ټول ته دوا سلام اختر مبارک
تاسو مینه دا ورو دا زړه کیږي حال نو وسی نو ټول ته چون سر کوم چې خپل حساب کې وشي نو مسه ویلو وسه چې تاسو ما سلام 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 سوه دو د اختر ریس د خیر سره د اختر ریس د خیر سره مشتول ګرځي او بس ایمه طرف نه ټول ته خیر سره د اختر مبارک روزي تروي او بس لاره ټول مدغه سه خوشاله ولي غمونو نه مودي الله وسوتي او خدای مودي دې ټپوک نصیب دي لغسه والسلام بسم الله الرحمن الرحیم پہلا کوئی بھی ټول مسلمانانو ته ایمه تر نه ډیر ډیر مبارک شه دو وړي کې اختر او روزي تروي مبارک شه او په کې چې دنه ډیر د فشارې دا ټول موږ خپل کیسه کې ټول کلی ولا راغونډي مطلب کې بسر اختر موږ کیږي او بس اجازه چې کوم دې ان شاء الله د دې هغه خپل مهنت کې به کې لګي دې تاسو شهري نو بس دو چینل دې سبسکرایب کې لایک کې شیر کې والسلام السلام علیکم ایمو طرف نه تاسو نو خان ته ټول کلی ته پوری را وری ته مطلب ګور ته دا سلام او اختر مبارک شه روزي مبارک شه دمو دو دا وګونې قبول کا روزي مو قبول منزوري کا عبادتونه مو قبول نو کو دوی زرګه میاشتې رسوا او ټول مومن ته ونن موږ دا او کو خیر سره پدې په ټیګه درکې په ګړ درا رګړ دی ګښه پښتون اسوسییشن دا اوس خو خبره نشته زه ته السلام علیکم و رحمت الله وبرکاتہ ټول ته دوا سلام اختر مبارک مو ته ټول ته امید ده چې په خیر خیر سفر په بخیر ستې ټول السلام علیکم السلام علیکم په ټول دنیا کې سم مسلمانانو ټول ته اختر مبارک نیم یو ان شاء الله اختر په پاک پختون اسوسییشن کې په برمنګم کې او ټول لغلی او ټول کلی ولای ان شاء الله او موږ درب نه ټول ته مبارک په هر ځای کې السلام علیکم ایمو دربا ټول مسلمانانو کې ولاو د اختر مبارک شه او اجازه ده خیر سره غلې دې او کورج بده کی او ډیر زبردست کورج کی او یو ځل مبیا مبارک شه اجازه ده زنده باد بس السلام علیکم چې کوم دې ما په ټول کو ټول ته دوا سلام نن د وړي کې وخت ورو ریس دا په برمنګم کې یو کې کې او چې څوک ته ویډیو ګوره چې کوم دې مو طرف نه دی جوس طرف نه ته ټول ټیم طرف نه چې کوم تاسو ته اختر مبارک السلام علیکم السلام علیکم دې وړي کې اختر لوی ریس دا په مو طرف نه او دې ټول په کلی ولس یې هغه طرف نه ټول کتون کو ته اسپیشلی پی ٹی آئی ولا ته ډیر ډیر اختر مبارک شه او کسو پکیږي کسو کوشوليږي مو یو منافقان نه یو سیده سیده خبره ده او دا چې کوم سره ریکارډینګ کوي دو هارد کور پی ٹی آئی ده وی شي موږ دې په سر سیده نه شو او ډیر ډیر مننه ان شاء الله اختر مونږ ته تیوري دي او ډیر زبردست ماحول ده او ډیر فرشتہ حالات ده او ټول کتون کې لیدو ده چې زړه دې کومې نه اختر مبارک شه او په ډیر غږ کیو او عمران خان زنده باد دا می خبر چې کوم دی دا ګرام نه دی ځکه چې ما جنډا ویني دا جنډا مې مش لګیدلې وي چې کله مې جنډا ویني یا مو ویني نو دته پی ټی آی راځي شي نو نن اختر ریزا نو ټول ته بیا مو تر په اختر مبارک او ډېر ډېر مننه بس دا ویډیو سو ګوره او چا کتلې وي وسو کې ګوره نو مو تر په ډېر ډېر مهرباني چې مې ګوره مې بدرش کوي مې خبرې السلام علیکم نن موږ اختر د پاک پښتون اسوسییشن کې موږ تر ټولو ټولو د اختر مبارک ډیر ډیر اختر مبارک السلام علیکم تاسو هم هر وخت وینئ نو نن مې دا څه چا دغه مو چې ټول ته موقع ورکو چې ټول پکې راشي به د کوم دې په سترګو باندې او ټول د زړه نه خبرې کی او پس دا څومره خبرې شو شوې کدی کې بیا غلطی شي نو زه بیا به خونه غوړم حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہاں دغه مسجد نبوی کې دوه صحابه او تیزه سره خبرې کوي حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ډیر غصار وي هغه ته وایي چې تاسو چې نه راغلی اس دوه سوالي او په دې باندې یو بل مایه لري چې یو کس څه هغه نه لري تاسو په دې ځای ته ماته لري دا سره د ایمان سره کوي او مل نه کېدو په اولای کې هم ظالمون چې تاسو دې باور نه کوي نه تاسو په ظالمون کې شو شي Tem de sorte.
فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وتوليت وبارك لنا فيه. السلام عليكم. دو نن دی وڑا اختر ریز دا بس دا دی کمیونٹی سنٹر تر غلیو بس موجه طرف دو چولو تا اختار مبارک شاو دا جوز لگیا دے ویڈیو جوڑائی و چول نوال موت امو لگو موجه بس دا چول نوال دا پتی دا دو سلام امو طرف آلی چه سمرا دی و کلو کی دی سب موین اگو چولو تا امو طرف دیر دیر اختار مبارک شاو آمین السلام علیکم مو ترنا ټول تختار مبارک شه ټول سوچ کوم چې تختار ټول مو ترنا تختار مبارک شه دی دای پی ټی آی جنډا دا ایمو په ګست ته ودی دی ایمو په هغه باندې شو باندې چې مو ته روکا دا ګور موشم دې موشم ته ګور دې ته چا وسیلې چې پی ټی آی جنډا دا چې مو ته روکا جنډا شاته لګي دې وسو تا چی دا ګور سلام و به ټولو ته مبارک شه روژې تراوی غټې غټې مجمع و اجازه ته لګیا دی خپل کوشش کوي ډېر زوړ کس راته میلاو شو په دې اختر کې و به سلام و خوشحاله لره چې کوم ځای کې یې و ټولو ته مای طرف را اختر ډېر ډېر مبارک شه اسلام علیکم سلامونه و مبارکه و داده مخبل یا رول لو پوشوی دولو تا اهلی اسلام مالا تا اختار مبارک شا و پی تی آئی تا خواست دایم چه دو طول دی تا اوتو ندی دو طول دی مویا چه سم را دی داری پی تی آئی اوتو ندی و امپورتن حکومات بلکن نامنزود دیرم دیرم منا دیرم منا و بردو کم طول تا ایمو طرف نا اختار روجی تروی آرس مبارک شا و دو مصر ملمار اغلی ارلین نا دو پت اختار مبارکی اوکی و نن بس جمع وشم السلام علیکم و رحمت الله طول تا می طرف نا اختار مبارکی و بس چه خبر شهر است دیره که اخپل فیملی و مشبون و سرا و رغلی و یلتا برمینگم تا ایرلین نروشتلی شخوان دیو که طول مولی دو خوشحال چو بکی او بس چا خبر شي مې مې واپس ځون سره وځم السلام علیکم امه در نټول او مين مسلمان شه جختری دي شه خوشاله ریز دا افغان مبارک شه او بس انجوای کوي خوشت اریز با موږ وشو بس رو وترو خلګو بس نشته اجازه ترکه والا پس نیکس دې ته انتظار کوي او به مو ترپا تو ستوري افغان مبارک شه ما نه هرته